نن دویم مقصد د نبی علیہ السلام د دنیا د راتلو ذکر کو. آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بعثت لأتمم مکارم الاخلاق وی دنیا تا زدید پارا غلیم چی خلق و تخشتخ کو لخوی اخی اخلاق و توخی. نو دا حضور پاک دا باست دا دنیا دا راتلو دوی مقصد دا خلق و اخلاق درست کول دیرون او پخپلم دا حضور پاک خوی بہترینو چی سوک بلتا یو شیخی نو آغا صفت پا پد انسان کے خپلم موجودی کما کی او صفت نیو دا تاسو تاویم چی دو کے نو بیا غا سر نکی او چی دا پخپلم یو کار کو موتا تاویم تیمو کنو بیا غا سر کی. نو حضور پاک پخپل قرآن شریف کے اللہ فرمائی انکا لعلا خلق عظیم چی ما تا پا دیر لویو او بہترین و خویونو باندے پیدا کرنے. نو حضور پاک دا بہترین و اخلاق و نمونوہ او چی کم صحابے کرام اغیب برابر کرنی قسم دے اغیب پا مخدز مکا دمر بہترین خویون لرل چی تر قیامت پوری دا اغیب مثال سوک نشی پیدا کرنے. دا اغا دور و زمانوہ چی پا بد اخلاقے کی خلق انتہا ترسید لیو دمر بد اخلاقی پا یو دور کے نو تیرہ شوی کم چی دا نبی علیہ السلام نمخ کی دا جاہلیت پا زمانہ کی وا غلاگان بخل کو کولے داکی بخل کو کولے قافلے بے لوٹلے دوکے بے کولے او جرائم بدملی خودی حد ترسے دلے وا چی دیر و خلق و خپل و سکا میند و سر نکاگانے کرے وے او پا کورونو بجنڈے والا آرے وے. بخاری شریف کے راجی دا عائشہ صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تھی چی پکورنو بجنڈے لگے دلے میں او دا بردی خبر نخوا چی پدے کور کے دن نبد اخلاقی کی گی کسوک راضی نو راضی دے دا سمر لویا دا شرم خبر آو دردی حد پورے توافو نبے بربن کون او دسماتی لبتلل نو پیو طرف بے سادر چولیو او دا بل طرف بے بربن نو حمامونو کے بخض و سالو بربن لمبل دا دمر بد اخلاقی دا او اندازہ دا دین او لگوے چی خپل لور جمدے میں دا خخول دا لنا ولی دیل بڑوڑے سوکور کئی او دا بسبا زما زومی دا خود شرم خبر دا. نو دا دا بد اخلاقی او انتہاوا او دا وقت خود پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تراؤ لے گا نو خلق و تعداد سے اخلاق و خول کہ تر قیامت پورے بے مثال سوک پیدا نکی پردہ خلق و جو رکلا گوراغ خذی چی پا کمی بے حیاء کی بپرتے وے اگی پا برقو کے بندش وے دا سے حیاء جو رشوا اگا سڑی چی اگی بدا بد اخلاقے او پدے گندگی رو پسے دش پیو رزے گر دے دل دا غوی سترگ اخکتش دا سے خود مخلوق پیدا جوڑ کرن مکم و کررم چه کل فتح که دل نو دا مکی خلق خو دا نبی علیہ السلام غد دشمنانو کرن او جنگو نبی وسن کون او دا وطن نے پا حجرت مجبور کرن دا مکی نے پا مخل کرن دا غریبانان لار الحبشیتا او بیا مدینی شریفیتا غٹ دشمنانو دا دا بدر جنگ دے و دا دا احد دے و دا دا خندق دے او چکل حضور پاک مکی مکرمی تا دا عمری دا پارا راتلل نو دا حدیبیه پا مقامی بن کلوی نبرازے سمر سخت دشمنان دے لیکن پاتم کال دا حجرت بانده چکل مکی مکرم فتح کی گی نیو زنانه دا اغا وقت کافره و رست مسلمان شوی دا او ای منگ پڑی را پریشانه کیو وی مونگ دروازی زان پس بند دکلی خزو او ای زمونگ سڑی بار او تختی دل چنن با مسلمانان رازی او زمونگ خود زمانی دشمنان دی نخپل انتقام بنن زمونگ ناخلی او زمونگ عزتو نبنن مسلمانان لٹکی دکر دشمن پا کور چی ورش مال بم تیخلی عزت پا مولا لٹکی نن زمونگ مالو نخود بلاور پسی کمال والی پروانشتا
که مملکی کی پروا نشته دشمنانم دی خو زمونږ عزت او حیا بنن محفوظ پاتې نشي. نو زمونږ سړی د کورونو نه وتښتېدل چې تاسو بنن مسلمانان ستاسو عزت باخلی، نو کم از کم چې زمونږ په وړاندې خو ستاسو عزت وانلی کنه. مونږ دونه پریشانه کې پراتو ځکه دشمن به راځي، هغه دشمن چې چاله مونږ پلار وجلی دی او چاله مرور وجلی دی او د چام سینه شلولې ده او د چام سترګې ریستې دي او د چانم پوز او شونډې پرې کړې دي، دی بنن په مونږ انتها کوي. او پراپیګنډه ده چې مسلمانان رالل په مکه مکه فتح کوي، وی مونږه په کورونو کې یو دروازې بندې کړې دي، وی څه کشپش نشته. نو وی وړو ته م وی چې تاسو لاړ شئ اندازه والی، دا پراپیګنډه جوړ غلطه او خطا، مسلمانان جوړ را نلل. وی چې واړم د دروازو نه بار اوستل، نو وړو را منډې کړې چې مسلمانان خو راغلي دي. مونږ وی څنګه؟ وی لګیا یې د بیت الله نه تاویږي او طوافونه کوي او سرونه ښکته دي، نه پردی ښځې ته ګوري او نه پردی مال ته ګوري. اوهو، دا څنګه خلک دی؟ مونږ خو بیل مقصدو، مونږ خو یې نن زمونږ عزت لوټ کیږي او خاوندان هم د کورونو وتښتېدل چې زمونږ مخکې زمونږ د لوڼو او زمونږ د خویندو او د ښځو حیا لاړه نه شي. دا لا څنګه خلک دی؟ وی مونږ هم ډاډه شو چې ودرېږه ګورو اندازه اخلو چې دا ماشومان رښتیا وي که دروغ. نو مونږ هم بار راووتو. وی قسم دی چې مسلمانان مونږ ته مخامخ شو، وی سترګې مې ښکته کړې، مخ به بل طرف ته واړه. داسې نمونې ته خدای پاک جوړ کړ. د دشمن په کلي حمله کوي او هغه زنانه چې دې زنانو د احد په جنگ کې د مسلمانانو اندامونه پرې کړي دي، هغه زنانو ته برنه ګوري، مخونه ته بل طرف ته اړي. داسې خشته خویونه خدای پاک پیدا کړل په صحابه کې، د دې مثال به تاسو پیدا نه کړي تر قیامت پورې، به دا مثال پیدا نه کړي کوم چې رب العالمین د حضور پاک په برکت په صحابه کې پیدا کړل. یو سړی راغی نبی علیہ السلام مبارک ته کېناست، وی سیب ایمان ته به زړه کېږي مسلمانېږم، خو زه د بدعملی نه د زنا نه له نشم صبرولی، د دې اجازت پکې را. نو صحابه ناستو، صحابه وی اوه اوه داسې کې د پیغمبر علیہ السلام په مخ کې داسې د بیا د به خبرې کې. نبی علیہ السلام غصه ورته نشو، په طریقې پوهې ران ته را نږدې کړو، دلته کېنه وی تحبه لاختک، وی دا ته چې وای چې زه د بدعملی نه ځان نشم صبرولی، دا ګناه خور له خوښۍ چې ستا خور سره څوک وکړي. وی نه، د الله رسول پلار او مور مې درنه قربان، لا احبه لاختي، زه خور له نه خوښوم او بل څوک به م خور له خوښه نه کړي. وی مور له خوښۍ چې ستا مور سره څوک دا ګناه وکړي. وی نه، بی ابي انت و امي، مور پلار مې درنه قربان، نه زه مور له خوښوم نه به بل څوک مور له خوښه کړي. ښځې له خوښه، لور له خوښه، مور پلار مې درنه قربان، د الله رسوله، نه زه خوښوم ښځې له لور له، او نه به بل څوک ښځې لور له خوښه کړي. بس سړی پوه شو کنه چې خطه دا بدعملي کول غواړي، چا سره به دا بدعملي کوي؟ ابه د چا خور نه، د چا لور بني، د چا مور بني، د چا ښځه بني، نو خپلو له نه خوښې او دام وی چې بل یې نه خوښې، نو ته څنګه اجازت غواړې؟ بس وی دا الله رسول زما توبه نه، بس د دغه ګناه اجازت نه غواړم، دا غې نم توبه وباسم. نو حضور پاک ولا پدې سینه د پاسه لار کې اخلاص کې خو دی باندې لاس کې خو درته پدې سینه او سوای اللهم نق قل طهر قلبه، خدای له ولا پاک، اللهم طهر قلبه ولا پاک، وزک نفسه او باطن ولا صفاکه، واحسن فرجه و اندام ولا خدای پاکیزه کې. اغه صحابي و چې د حضور پاک لاس مبارک زما پسینه کې خوده شو، وی اثر می په داړه کې محسوس کړ، وی قسم می ده په خدای وی پردې بیبي خو سکه چې زما د وجود نشاوت او تخت خپل بیبي ته به مم توجه نه راتله. د حج په سفر کې حضور پاک را روان دي، دا مزدلفه نه، دا ترزوی دی د حضرت دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حضرت عباس رور دی، فضل ابن عباس دی و سرشات سور دی پوخه. نو دا فضل لک دولیو،
نو یو زنانه را لیو جنیوه اغی ده حضور پاک نه ده مسئله ده حج تا پوست کن نو ده فضل و تکتن انسان ده غیر اختیاری بازی خود گوره و کشرم نبی علیه السلام زر لاس را والو شات ایک لاس او فضل لی مخده بل طرف تا والو حضرت عباس و توی ده اللہ رسوله وی ده تر ده زوی لی ده مخ ولی بل طرف تا والو وی زوان لک و زوان جنی میولی دل چی او بل تکتن نو پا شیطان اعتماد نکوم ممکن ده شیطان پا که بل سمین سرانوانی نو زکا مخمی ولا بل طرف دوانا او حدیث پاک که حضور پاک فرمائی وی زنانو تا و نظر نکی دا گناه دا او که غیر اختیاری نظر ده پی پریوت لکل اولا دارون بیده لخیر ده پی ماف ده ام غیر اختیاری قصدن و نگوره او دویم نظر یا چه اغا نظر لهمیشوال ورکه ادر لبند ده اجرم ده اگناه دا بنکه دا اخلاق مونتا حضور پاک خودن بی بیانی دی دو بی بیانی پا کور که ناس دیر حضرت میمونه رضی اللہ عنہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ او دیکی او نابینا صحابی رادن نشو پا دوار استر گرون عبداللہ ابن ام مکتوم حضور پاک اغیطو یا خواش پرداؤ کی اغیو توی سیب علیسا ہوا اعما دیرون ندی لا یفس من خنینی حضور پاک و تسوی وی افعا عم یاوانی انتما تاسو لندی ایسا الستما تبصرانی تاسوی نین ایسا برداو کی کا پستر گرون دی تا نینی خود تخویی نکن دا سی اخلاق اور اونو دا اخلاق وری یوازی دا حضور پاکنا دا هر پیغمبر دا اخلاق دی طول پیغمبران خود محفوظ ساته لیدی دا بد اخلاقی دا بدملی دا دیر الوی بد اخلاقی دی حضرت موسیٰ علیه السلام چه کلا پا مصر که سلی پا سوکو واو روغ اغا سلی ظلم کهو دو الادب ورکو مرشو لار مدین ستلستو ما نخولی پی بیگی او اس قسم سامان و سر نشتا مدین تا لار نو علت یو کیو نو پا اغا کی بانده با خلکو خپل گرد چیلی و خان سیرابون اغی سر خواکی اونا و سوری نو خلق لگیا دی خپل گرد چیلی و خان سیرابی او موسیٰ علیہ السلام متگوری چه خلقو آغا خپل گره چه علیه خان سیراب کلل مام ظالمانو یو گٹه تیگی راواغشتو دکوی دا پاسه که خوند دکوی سر و درون پلس کسا بی دا سر بنداو دی دا پارا بی بنداو چه سب شیپا که گنده پری و نزید آخو پا زنگل که کوی ره او پجیت نشی نجس نشی و بیس خواه نشی او لگی غنده و بوی پا حوس که پری خونده زکر دو جینکه ده اغی دوالو جینکه پلی گرد چیلی روسته ده نو اغا جینکه اخوا ولاره و گرد چیلی منا کوله قرآن شریف که اللاوی و من دونه هم امرأتان تزودا نو دی خلکو لگی غنده و با پا اغا حوس که پا اغا خوال که پری خونده او سر بند که ولاره ده نو موسیٰ علیه السلام اغا جینکه لعواز ورک مخ و تا نگوری نظر و تا نکی آواز ورک ما خط بکوما توسل ولانی اغی وی مونگ دیل ولارو چی دا گرد چی لی سیرا با خو چی دا سلی ترسووی نو مونگ دا سلو تا ننیز دیکی چی دوی واپسی حتایوس دیر ری علا نسخید حتایوس چی دوی واپسی دیلار چی لی با مونگ دا خپل گرد چی لی سیرا با هم پاکی جی نکی وی نو چی اغوی تل اغوی خو سر بند که نو موسیٰ علیہ السلام وانا غی نو دکه خو پیغمبری طاقت او هغه مضبوطه تیګه چې پلس او کسو چتریږي په یوازې چې تکلاخ وکي خو او هغه بورقه چې پلس او کسانو برستلې کېدلا هغه په یوازې راو وستلا هغه حوض و تر وبو ډکا اواز یو تو کې راشه ګډ چې لیم سیراب کې هغه راګل چې لیم سیراب کړ بیا د تیګه په کوي کې خو نه او هغه سوري ته کې ناست جامې شلې دلې دي او وجود خیرن خجن او الله تعالی سپور تک ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدای ز ډیر محتاج یم ستا خیر ته محتاج یم الله وطن می پری خود مور رور ارس پات شو پروردگار دل ته سکو دا جنا کې لاله پلار لا دا د شعیب علی السلام دونه او دا د مدین لا قوا تل ته پلار طالب بابا یو مسافر سره او ډیر بے کسره او بے سوکت او داسې مولید غریب د جړغونې غوندم دی مسافر دی داسې معلومیږي لکه د بل وطن نه راغلی او بابا ډېر مضبوط هم دی زمون پر ډېر رحم راغی نو د یوې لور ته یې ورشری وله مسافر دی چې څه مدد وسره وکړو نا یو جینی او پسې لاړ
چې لاړه نو موسی علیہ السلام ته وای چې دا مخامخ شو. مفسرین لیکي موسی علیہ السلام ته مخبل طرف ته واړه. ای مونږ بابا راغوخت را لېږلی یو او تا زمونږ پلار غواړې. ان نبی یدعوکا بابا زمونږ تا غواړې چې تا مونږ لکه مګړې چیلی سیرا پړو چې د هغې لږه مزدوري دله درکړي. نو دې غریب هم په زړه کې خوشحاله چې زه خیر دی نور څه پیسې نه لګن مړی روډۍ خوراکي او زب بری بابا دی نو که زما دلته کسه بندوبس وشي ځکه د فرعون خو زه دشمن یم اوس د هغه د قوم سړی مې وجلی اوس خو به هغه ماله په میټنګ یې کړی دی چې دې راونیسې سزا ورکوم. ویښه نو دا جینۍ ته مخکې و موسی علیه السلام ورپسې دی نو هوا براله دا جینۍ پینسې بیا وړه کولې نو دا لاندې پنډی به ښکاره شي دا نلی لاندې. نو موسی علیه السلام وتی دا سیوکا چې ته مانه رستو شه زما پتا نظر پریوز. نو ماله د شان آواز راکوه چې ښي طرف ته تو شه یا ګس طرف ته تو شه. دې ته حیا وایي. هر پیغمبر کې خدای دا حیا ښودلې. نن سبا زموږ ښځو ته نه ګوره زنانو د ګیټو نه پورته دا پینسي اوچتې کړي او ګیټې هم ښکاري او دا نیم نلی هم ښکاري. نو په خپل هم ګنا کوي زناکار دې ته زناکار وایي. او چې کوم سړی ځان ته رامایل کړي د هغې سړو ګنا هم د دې په غاړه ورپرېوت د هغه سړو هم کېږي او د هغې برابر ګنا د دې هم کېږي. ما ولې دا دونه جرمونه کوي؟ ښځه به وجود پټ ساتي چې د کور نه بهر وځي جرابې دې پخپو کې او پینسې دې ښکته کې خپل وجود سړو ته ښایي. دا خو ناجایز دي دا حرام دي. دا د کومو سړو ښځې چې دا چل کوي یا خویندې یا میندې کوي نو دا خو دا سړی هم بېغیرته دي بې خونده دي شریعت نه باغیان دي او ښځې هم د شریعت نه باغیان دي. نو شعیب علیه السلام له ورسه ناجینۍ وای بابا خپل پلار ته وای بابا که ته مزدور نسی کنه ان خیر من استاجرت القوی الامین نو دا سړی په مزدوری ونیسا دی ډیر امانتګرم دی او ډیر مضبوطم دی. نو زموږ علما لیکي وی دا دوه صفتونه دی جینۍ د کم ځای نه معلوم کړل وی دا طاقت خو یې د دې نه معلوم که چې هغه تیږې په یو کس اوچته کړه او هغه د لسو کسو برقه باندې په یوازې ولو بره ووځ طاقت خو دې نه معلوم شو او امانتګري دې نه معلومه شوه چې دو وطن هلته دې ښځو ته کتلي دی او نه یې په لاره دې جینۍ ته وکتل د ځان نه یې رستو کړله. نو خدای د هغې سیله ورکړه د هغې پردې سیله الله څنګه ورکړه. شعیب علیه السلام لس کاله ځان سره ایسار کړ لس کاله او دقه جینۍ دغه لور یې ورته په نکاح کړه او خپلې ګډې چیلۍ هم ورکړې او بیا مصر ته خپل کلي ته مرا رخصت کړه او رب العالمین نبوت او پیغمبري ورکړه. لوی خبر دا درونو ګوره دا مال شو دولت شو او دا روغ صحت شو او دا ځواني او بچی دا د چا دی تاسو نه تپوس کو دا د الله دی. ام من شیئن الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. الله وی دا هر سیس خزانه ما سره. نو چې تا الله خوشاله ساتي نو خدای به تا نه خفه کوي. و چې دا مونږ ډغرې خورو ولې مونږ الله خفه کوو؟ لکه صبر راتو کې موږ ډاډه شو. نو بیا صبر وکې نو موږ نورم ډاډه شو. نو بیا صبر وکې موږ نورم ډاډه شو. نو بیا داسې سپېړه راکړي چې بیا دغې سپېړې دغه غزار دغې پړق هېچا سره علاج نه. قرآن شریف کې الله تعالی یو ځای نه بار بار فرمایي اے خلکا وی تاسو په ما زړور یې زره ته صبر کوم نو تاسو ډاډه شوې زړور شوې دا څه کوئ تاسو؟ نبوت غوندې پیغمبرۍ غوندې نعمت خدای حضرت موسی علیه السلام له ورکوي. حضرت یوسف علیه السلام څومره ښکلی د دواړو جهانو مبارک سردار فرمایي وایي ما چې یوسف علیه السلام د معراج په سفر کې ولید وایي نیم حسن خدای دله ورکړی نیم حسن د ټول دنیا د مخلوق نیم حسن څومره ښایسته ښکلی. مصر ته لاړ رونو پی کې وغورځاو او بیا کوي ته چا بورقه ښکته کړې وه د یو پورې نښتې و بار راووت او بویې ته هغې وې دا غلام دی او په مصر کې خرڅ کړه.
د بادشاہ د خزه خواله ورورسه اپی عاشقش. قرآن شریف کې الله فرمایي د بادشاہ خزه د هغې خوښ شو پی عاشقه شوه د ښکلې دی ښایسته دی. خبره دې ته ورسېدله چې د موسی علیه السلام نه د ګنا مطالبه وکړه. ای وړو چغې مه وهې. د بادشاہ ښځې زلیخې د موسی علیه السلام نه د ګنا مطالبه وکړه. او اوس هم د بادشاہ په دې محلاتو کې یو دروازه نه یو دروازې نه پس بله کمرې د هغې دروازه هغې پسې دن نه بله کمرې هغې دروازې هغې پسې دن نه بله کمرې هغې دروازې. قرآن شریف کې الله فرمایي وغلقت الابواب وقالت هیت لك. ټولې دروازې دن نه جلند کړې. چابیانې ځان سره کړ او ځان یې ورته خښته کړ ډول سینګار یې برابر کړ او دې مخامخ خودره هیڅوک نشته بېد الله نه بل څوک نشته. نو علما لیکي د ده توجه پیدا کوي. موسی علیه السلام خو دې سره په کور کې لوی شو ورته پته وه چې د ده خو دې خوا نظر نشته. نو پس طریقه باندې توجه پیدا کوي او دا ګنا په کول غواړي. نو کله وته یو بانه او کله بله او کله بانه مخ دې خښته دي وي ټولو نه مخکې به دا خورې کېږي سرګرې داسې وي د ټولو نه مخکې به دا پټېږي چې خوند یې ونه کا. نو مطالبه قالت هیت لك هسه وایي قال معاذ الله الله نه امان غواړم انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالم. علماء دو معنی لیکي یو خدا چې لوی رب مې په سر ولاړ دا غرب دا حسن او دا مال دا جن را کړی دی او دا ټیکانه را کړی ده ولې غ الله خپه کړم تمقلی او ته ولې دغه الله خپه کې چې ګناه را باندې کې. او بعضې علما وایي چې انه ربي دا مجازي رب ته مراد دی د دې ښځې خاوند زه چې تا ته لاس در اچوم نو زما دا مالک چې دا ډوډۍ را کړستا دا خاوند دا خو د ده بې عزتي ده دا خو ده سره خیانت دی مال جامع را کې کور را کړی دی نو پتا لا سوچت الخوا سره خیانت دی دا ولې وکم. نو زلیخې لاس ور اچو رانیوه د ته منډه کړه. نو ګوره الله مدد کوي چې د منډه کړه نو خدای و د دروازې کولو کړو یو دروازه کولو شو بلک ولو شو بلک ولو شو بلک ولو شو بلک ولو شو باروت او زلیخه ور پسې ده او کمیسې ته نیولې چې اوس بارو نه ځي کمیسې ته نیولې زور کوي کمیس اوشلې ده او چې دروازې نه سنگ بار اوت د ښځې خاون ولاړ ده والف یا سیدها لدى الباب. قرآن شریف کې الله وایي سړی د دروازې مخې ته ولاړ ده ښځه خو چالاکه ده اخو وی حیا ملار دا سوشو ما خو په دروازو بنده گناه قختل او دا خو زما د گناه نه زما دا میله خبر شو او ورسره وزیران دی ورسره نوکران دی پولیس والا دی دا خو حیا ټوله لاره برباد شو. نو فورا الزام په یوسف علی السلام ورچي قالت ما جزاء من اراد با اهلک سوءا الا یسجن و عذاب الیم. ما ته لاس چولې یوسف لاس یې راواچ او ستا خزه ته چې څوک لاس اچي دا هغه بس سزای دا تا کور کې دې د پاره مال ساتلې ما ته لاس واچو یا به سخته سزا ورکه جیل کې به سچ خدای پاک دا سوش او مې لاس را واچو زه تیر هو تختې دم او مې الزام په مولا کې. نو یوسف علی السلام غریب پله دفاع کوي قال هي راودت لي عن نفسي ما ته لاس اچولې. نو بیا خلق داسې وخت کې دا چم برسته کوي د نوکر نه کوي د نوکر نه کوي بیا د بیبی کوي هغې وی چې دا خو د نوکر غلطي نشته غلطي خو د نوکر ده د بیبی خو پاکه ده چې دا بیبی خو پاکه ده او غلطي د نوکر ده. نو الله خوشته کنه زه کله کله داسې انسان د دنیا حالت راشي کنه زه هم شکر دی خدای چې ته زموږ رب شکر دی داسې رب چې مونږ ورته زاری وکړو نو فورا هم خبره مني او پوره کوي یې هم راله داسې رب شته. او طاقتور رب چاته محتاج هم نه دی شکر دی د خدای فضل هر څوک کې راز غلی راز غلی راز غلی نو شکر دی چې زمونږ خپل رب ته چې ورمنډه خوب وکړه چې سجده ورته ولګې او پټ ورته کېنې او ذکر یې وکې او الله یاد کړي الله نوم دې په دې زړه کې راوسته نو سړي دا زړه مطمئن شي لکه ماشوم کې څوک تنګ کې مور لور منډه کې او دا مور یې سینې پورې ځان ته راجوخ کې نو اسم نه خدا غ ماشوم غسلګې قلارې سي
الله وای چې سوک دم تنگ کی او سوک کم دته تکلیف درو رسای نو بل خو منډه مو مال را منډه و مال را منډه نو شکر دی دا موږ د منډه زشتا یو خالق او مالک د کائنات لوی ذات د طاقت لوی ذات شتا نو الله ولو دلته کې مساله ټول خلق د بیبی په طرف شو یوسف علیه السلام خود اقیم وی که دا غلطی خورنده دا و شهد شاهد من اهلها ان کان قمیصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبین و ان کان قمیصه قد من دبر فکذبت وهو من الصادقین کمیسی و گوره ما شون بچه دی پوتینه تیر و دون که دا مور پیروی خلی را اخلاس اکلا وی دا دی خزی دا دی علک کمیسی و گوره که دا مخ که نشلی دیری نو غلطی ردن دی ورطا و اغیط زن بچ کونو کمیسی و شلی دن او که کمیس دا شا نشلی دلی نو غلطی دا خزی دا دا مندوال اغیط کمیس را اخلی دی فلم ما را کمیس و قد من دو بورین قال انه من کید کن انه کید کن عظیم کمیس دا شا نشلی دن اچل غطول پتا کن یوسف علیہ السلام جیل تلا معاملے نے جیل تلا ولی لویا پراپیگنڈا شورو شوا دوبرا پراپیگنڈا خورا شوا چی خزو بی او زلیخا دا بادشاہ خز دا غلام نا مطالبہ کئی قال نسوت فی المدینہ امرأت العزیز تراود فتاها قد شغفها حبا دا خود دونا پی مینا غالبا دا غلام نا مطالبہ کئی رسوا شوا و شرمی دا اغیبی راش و زن پاک کن قدا خزم پا سرو بازی وقت که زورو ریوی نیو دوڑای اکلو ای وارو چشقی ولی وحی کشی ده ازلی ده وارو برا شور بی اغیبی او دوڑای اکلو ده مجلس تیار که او دیر قیمتی مجلس تیار که و قیمتی دوڑای اکلو ده او خزی رو بلی چیو داری که تاسو پا میل زم لگوی تاسو ته زو خیمه خو بعض علما یو جیبه نکته لیکلی ده وی د ښځو په ذلیخه کې غرض نو چې دی ملامته کوله د ښځو دا مطلب چې مونږ به دا چغې جوړې کړو دا ذلیخه به دا غلام بازار کې خرڅ کړي بار به وباسي چې راشه دې غلام نه ځان خلاص کا ځکه د مونږ ته چته راغې هغې خپل غرض وپکې که چې د مونږ واغېست هغې ډوډۍ وکړو ډوډۍ وکړو په ډوډۍ کې مېوې او چلی او چاکوان کېښودل او بالختونه مالختونه کې خاندل او داسې میوې چې په چاکو پرې کېږي یوسف علیه السلام ته راځه راځه نشه فلما سمعت بمکرهن ارسلت الیهن واعتدت لهن متکئا وقالت اخرج علیهن نو دته وی راځه نو چې دې څنګه رانه نه وات فلما راینه اکبرنه وقد طعن ایدیهن چې څنګه یو قتل اوه ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم دا خو انسان نه دی دا خو فرشته ده او په فرشتو کې هم سره د خدای خوخه فرشته ده نو دا هغه میوه په ځای باندې هغه چړی په لاسونو باندې راښکل لاسونه پرې شو وینې لاندې بیږي نو زلیخه دغه ورډاډه شو دا هغه شی دی ذلک کن الذی لمتننی فی ما خو لا لاس نه دی پرې کړ تاسو ګوتې پرې کړې آغا یوسف علیه السلام چه خدای دا دی گناه نوستا تا غیر آدو کلا اللہ مدد و سرو خوزانی وستا تا دا گناه نا بد اخلاقی نزانو ساتا اللہ و سرسون لوی احسانو که گورو احسانو نیو گورا یو احسان پی اللہ دو که آغا والا خدای دی اخپولا را وستا پس من که وزده قضی سجده و نگورا او دا مورو دا پلارو دا طولو سرا مصر ترالل لوی عزت والا خدای پاک ورک بد اخلاقی در این الوی جرم پا مقدز مکبل نشتر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک در بخاری شریف حدیث تے وی تا غیرتی وی اللہ در مخلوق نا زیاد غیرتی دے وی در دی وجنا حرم الفواحش دا بدعملی بندی کردی دے وی در یو سلی دین دا چی بدعملی که دلگو سور دی کنا دا یو سلی خضر یو سلی وین دا چه بدا ملک ایده لغوصه وردی نو دا ای خلق و دا انسانان و دا زنانه چی دی دا دا خدای وین زی دی او دا سلی دا دا خدای مرایان دی نو چی دی بدا ملک اینو خدای لغو پیسونه غوصه وردی دا دا حضور پاک در اطلو مقصدو دا سه معاشره قسم پا خدای قایم مکر دا سه معاشره
چې هغه پشان په دنیا کې سو پیدا نه شي د نانو بغټ غټ بورقې په سر کړې مونږ چې به کاو د مانځ نه پس بدل د سار د مانځ نه پس بخاری شریف کې حدیث ته وی غټ غټ صادرونه به ځان نه تو کړی وی مونږ به نه پیژندل چې دا څوک ته دا څوک نه ما یعرفون احد چا به پیژنګلو نه شو کول غټې بورقې او چې په سارو بدل نو په بورقې جاو کې دن نه په ډولو کې بدلې ڈولو کے ببیا ناستے مخ کی جنتم دا داغی خزو گورا رستو جنتم گورا دا صحاباو دا جاہیلیت دا زمانی جنتم گورا و بیاد اسلام نپا زندگی تیم گورا نا دا حضور پاک دا راتلو یو مقصد سچو خلقو تخشتخ کل اخلاق و خوی خودل او دا اخلاق او خود مثال او خود نو کسو دقا سے بد اخلاقی کئے او لکان سلو تا گو خجینا کو تا گو یا کمی جنکی لکانو تا گون یا یو بل سر دی زمانه کی پا موبیل بی ضرورت خبری کئی دا خواهشاتو خبری کئی نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا راتلو چه کم مقصدو پاگی پورا ندی حضور پاک کی صلاح اگر آگلی دی او صلح محنت کردی و مشقت کردی دی اگر مقصد دی خپل نک دشمنی اکر دا پیغمبر او دا اللہ دشمنی اکر بد اخلاقی او داشو دیم بد اخلاقی سدا دوکا کو دام بد اخلاقی کے داخل صحابہ کے بد دوکا نہ پاکس کار بے کو منسوم را دوکے کو رشتہ ہوا ہے کو کنا کو سودا چے سو خرسی پکی دوکا کئی دو نمبر شی بھائی او پا دوکا بے خرسی مہر ٹاپا بے پی لکی دا ایک نمبر شی با پچین کے جوڑ شی بھی او ٹاپا بے پی لکولی میڈ ان جاپان پیسو دا پار چھے بے پلاور کی جوڑ کری او ٹابا بے پی لگولی میڈ ان سنگاپور و جاپان نا والے حضور پاک فرمائی من غشنا چاچی منگ سرا زما امت یو بل سرا دوکا اکلا فلیس مننا دا زما پدخش قدم نہ دی روا دا زما طریقہ نا پیسی گٹی کر پیسو دا پارا دوکا کے نو پیسا باو گٹی خواخر سر بسکے خون بدر کی چی دا قیامت برد دی فرشتہ دا مٹو نیسی او تو دا حضور پاک زما پیغمبر دی راغ صف لزم او غی دی قدر کی چلر شروع کیگا تا دا آغا پا نقش قدم تل کری سر اب پیسی خستانا پکا ری تو دقا مصیبت روان دی خب پکے گئے ما سوک لگا دوکا و سوک دیر دوکا پا خواہو با دوکا منگ دیتا ہے چی پیو کیو سالی بوا چی یا زنانا پا پیو کیو بوا چی اخو دا شلو روپو دوکا شوا نن دوکی تا گورا چین کی سیزن جوڑے گی چین کے ٹاپے پہ دا جاپان لگے دا پکٹ اپے مانا دوکا تیلو کے گڑون دا دوکا غریب پیو کے پاؤ با چاہیے ہم دوکا کئی گنا کئی خدا تیلو کے پمپونوں کے چلا گڑون کئی اور سین جی کے گڑون کئی سین جی والا پتھر تلگی سمر دوکا کئی اگر بٹن بتاؤ کی تا الگ کا پریشر دے پورا دے او جی سمر دے 220 سی چالو سی دا خواله که 160 که روان ده یه وست با پورا شی کنه نو چه دره و سو گیس ما توا چه دا شلو اخیری پا دی شنو بیا با پورا کیگی دا دوکه دا کنه دا یو لما اواز ور کمی پا دی مره اولا زور مکوا دا بطن دی برابر کن نو گوری نو زری پورا کنو تیز شی یقینو که مخ کرو دو که میاو تیمی بچه دل تراشه دا پم ستاره که دا ما بل چا ده وی نجی دخو نو کاریم نو می خیرت تیزان بل خراب کن ریسو کم مجبوری می دیس مجبوری نشتا پریدا نو کری بل سکاو تبای دا آغی خلق وشو چه پیسه لالا دا پمپ مالک لا او چه کم نوکر دی مجرم زانده که چه اغو گتا و جرم تاو که دا ولی مساله که گدون چه رنگون ورکول او پا مخلوق خرسول دا پلوی پیمانه تگی و دو که دا ولی دا مخلوق دی حد تاو رسید دا خدای نه یریگی دا ولی باغیان شو دا خدای نه دا دین لکه دا قیامت او دا قبر او دا آخرت یه را نیسته که دا با قبر لدم پا یه طریقه دا مخلوق خدا نه پیسه و هل غلط شی پا خق قیمت خرسول گدا کل دا طول دو کن حضور پاک فرمائی زینبه من غشنا فلیس من جا چه دا ما و مصر تگیو کن دا ما پا طریقه نده روان دا ما طریقه والا نده دا دا که یهودیانو طریقه یو که دا عیسایانو طریقه پاغی براوان پی خور که میوزل دو کسانو قالینو وصل
ما ولا آواز ورکه مې دل تراشه پسو خرڅه نر خیراته وي بزته روان شو ما ته نه کنه ته وایې سو هغه نیمې نام لاندې راغې چې شی مې وکت لاندې دریا ده او د پاسه پې دا دغه والا ټوکله شنیر والا ټوکله نه دی پې د پاسه په دې غاړو ګنډلې ده یا خدایا پاک یو مرګري ما ته وې په لاره مې دا راډ واخېست دا راډ سیده ایمرجنسی ویل بلې ده چې څو ورځې تېرې شي بیا رڼا نه کوله چې بیا مې مصري راوړی ما ته وې چې دا خو یې پکې عارضي غوندې دا د بیټرۍ دا مساله لګولې ده او نه پکې بیټرۍ شته او نه پکې څه بل څه شته اب هم کور ته د شپې تلی او بچو له به ډوډۍ وړي خوراک وړي چې ما ګټه وکړه مسلمان له مې جیب و د مسلمانان د لوی خدای نه یره پکار ما خوره په بچو هغه خوراک چې قبر کې پته ډبېږي د دغې نه لوږه خره دی بچوله ما خوره په هغه څیز چې اخرت کې کوتک تاته نیولي او د مټه دین چې د حضور پاک د مخې نه دی خوا کې دوزخ ته دی غور دی نیر دیله نه دی راغلی رسول الله مبارک مسلمان دیله نه دی راغلی دیل راغلی چې دا ټګي ختم کړه دا دوکه ختم کړه دا د بد اخلاقی مثالونه دی غلا غلطي څومره غلاګانې جمعات نه بلفونه خلک پټی کنه پټی دا جمعات ته جلنده منولې وو دا خدای کور ته ولې جلنده وو دا روسیې راځي غلا کوي که د امریکې نه څوک راځي او که د هندوستان نه راځي رښتیا ووایې دا مسلمان د لاسه د مسلمان د هغه چا د لاسه جلنده وو چې سبا پې مونږ جنازه کوو چې مړ شي خدای مو بخه پلان کې مړ دی او سوزګي به ګرځي او جنازه کې یولس بجې جنازه او ثواب دارین حاصل کې ثواب دارین نه عذاب دارین حاصل کې دغه سپېره خو د جومات نه درې پټی او پکې کوزی او داسې مې مورېدلي دي چې قرآن شریفونه ډېری کې پېخ پېخ او دی پکې کوز کړی دی دا مسلمان دی داسې مسلمان دی واسکټ مې وېسته دا خره چې پیسې مې د دې مخې جیب ته وېستې ډېره موده وشوه څادر مې ورسره کېښود چې لاړم واسکټ نو مې خره چې پیسې مې تېستې یو ځلمې وځي او سړی راغې وجي راکه چې دلی کېدم مې مالې دې ښودو چل لا دي کم کوې وړې یو ځای ته چا پخوا مخکې دې صدر کې بیان له بوتلې وم تقریر مې وکړه چې رالم سپلای مې کدې سپلای نه وي سپلای مې نه سپلای نشته هلکه دې ما سپلای مې وي څه شوې مې د یو هلک راغې چې راچې سنبالې کوم دل نه هغه یو خاندلي زه سنبال کړی دل د تقریر کوم ماله سپلای پټی خو د دین وته خې حاجي صاحب دا مسلمان مسلمان بس درې سو به په سلو خرڅ کړي نو څه ګټه دی وکړه د خدای بې انصافه دا موږ مسلمانان یو کنه دوکې ټګیانې غلا غلطه مسلمان ته ضرر رسول مسلمان دوکه کول ایو سړی وي مسلمان شو کافر نو چې جمعه ته راوس سپلای خلکو په صدا ولې وینه سپلای به مخ کې کړو وی ولی دا سپلو ځای خدای جمعه ته سپلای مخ ګرجې ته بوتان نه در نه کو وی دا خلک پټي وی دا اسلام مې نه لري قبول وی دا خدای دا کور نه عمره نه جیب پټي دا زموږ حالت هرونو بد اخلاقی ګور یوازې دا ګندګیری نه ده ډیر مثال دوکه ګنا ده کبر کبر دا د بد اخلاقی بل مثال تکبر کبر بنه کې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي لا تمشي فی الارض مرحا فكبر بنزي انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا كتريرم كبرو كنو دا غر خدای پیدا کدی نسلو چت کر او نگا از مکا شلوشی جد اخبا پی وردن نکی نن سبا مکبر جن خلق سمرا دی مسلمان تا اس سوری نزوی موتا نخ کر کبر لوی پا کئی توازو حضور پاک غندی سمرا لوی شخصیت اللہ اکبر صحابه فرمایي چې مجلس کې بناستو مجلس کې نوې باری چې به یو سړی راغی داسې انسان براغی چې حضور پاک به مخ کې نو لیدلې وی نه به پیجنده پیجنده به نه چې کې نبی رسول سلام کم یو دی لکه سزان له لوی حیثیت نو چې ګری په گدې بناستی یا لوی درې یا لوی قالین بوته پروت نه به پیجن دا حضور پاک اخلاق دی کور کې د نبی بي عائشه صدیقه فرمایي موږ سره به دا کور کار کو چې بانګ به وي جمعه ته بلا په سفر کې بروانو د مرګرو نه به مخکې نه ته سپینګیری نه مخکې نه دتلې
رست بروانو او دغه صفتونه چا کې پیدا دي صحابه کې. صرف یو مثال درکوم. مصر فتح شو. مصر حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ گورنر شو. چه گورنر شو نو حضرت عمر فاروق تا مصر تا زو مصر تا مصر فتح شو او مصر خود پیغمبرانو علا قرا لانبیاء و پیغمبرانو زمکن نو لویا قافل روان دا امیر المومنین حضرت عمر فاروق پکی دے مصر تزی نو پیاو یو ساری با دو کسان سوری دل دا سوار لے کمیو نو یو حضرت عمر دے یو غلام دے دوارا پیاو ساری سوری دے نو ویچے کلبا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا کزی دو ٹیم راگے نو غلام باوتاوی سیب تبا نکزی گے ستا پزی بمزی ڈیوٹی کو وی نا دا سینہ دا چے کل نمبر ستا راشی نو تبا برکینے زبا دا اوخ پڑی نسم او چکل زما راشی تبا کزے گے زبا برکینم او تبا پڑی نس دا سی بس حکو کی زرداری کا کعبہ دا سی ہو کی چکل با نمبر راگے عمر سے بکوز چو غلام تے برا خیجا اب او خط حتی عمر با پڑی نیولیو دا اوخ و روان با پل اندازی بیوی بیا با حتی عمر برا شو غلام با پڑی نیولیو نو چی مصر تا نزدی شو مصر تا دا مصر خلق استقبال لروتے دی او ال تک اکثریت دا یہودیان و عیسائیانو دی نو دا اہلی کتاب یہودیان عیسائیانم پلارو کے ولار دی لیکن دا حضرت عمر دبدبا و خلقو لی دیوا دا سمر دا دبدبے خاون دے او دیانتی بخلقو تا معلوم دے دیانتی دا تیو واقع بیان کم دا مصر دا دریاب نری تالوی دریاب دریائی نیل دا با کال کی اوزل دا خطے دا دا براو خط او دا سے براو خط چی دا علاقہ بے غرکولا نو دا اگوی زول رواج داو چی اگوی با یو خشتا جینے او کتا اب اے ناو اکلا او کالیگان او خشتا جامعی بے وطوا چولے او اب اے دی دریاب تا ورو وشتا چی بے ورو وشتا دریاب بخکتا شو او دی او طریقہ و نو چی کل مسلمانانو مصر فتح که ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ گورنر شو نو دا اگر پا زمانہ کم دریاب رو رو چتیگی نو دا تپوسو کوئی دا والی وی دا خو کال کی اوزل لو چتیگی وی بیا وی بس مونگ یو خشتا جی نی بورو یو پکی ورو گردو چی دا یو دی پکی ملشی خو نور مخلوق خو بچ شی کن دا دریاب کتش اگر پام کوئی دا کارو نکی حضرت عمر فاروق لے استازے ولے گا وی سیب دلتا دا جاہلیت یو زلط طریقہ را روانا دا اگر یو خط دا دریاب پنو مولی کر دا دریاب پنو وی زما دا خط ورو غرزوے او پام کوئے چی جنے ورو نو غرزوے که بیا غرکی کلی نو غرک دیکی مصر غرکی نو غرک دیکی دریاب دا وقت کی بس روچت سوے دے خلقو یسے بدا طول مخلوق غرکی گی یو جنے با پکی قربان کوئے نا دیکھ ذات عمر خط را گئے خط کی دریاب تا لکلی دے اے دریابا تم دا اللہ پا حکم بے گی او زم دا اللہ دا رسول خلیفے دا خط میں درو لے گا او دا در غرزی گی کتا پا خپل حکم چلے گی چی صدی خوخی کوا او کتا دا اللہ پا حکم چلے گی دا پیغمبر خلیفے دا اللہ دا پیغمبر فوراً خکتا شا اگا چٹ چی اقا ور غرزو لے دا دریاب خکتا شویر ترنن پوری بیرو چت نشو دے مرتبہ نا دے مرتبہ نا نو دنیا تماشی دا را غلی دا چنن اغا میر المومنین دا روان دے بائی اسلاک مربع میل علاقہ فتح کلی دا او اتفاق تا گوره چه دا مصر اخیری منزل ده دا غلام دا سوره دو ٹیم ده غلام متوی سیب دا سکار ده میرا بانی اکا خلق ده استقبال لدا دون جلوس جلسه دا گوره لارو که خلق و لار دی زنانا و نارینا او خز و سلی والا او ده که با اهلی کتاب کافر می خدای دا پارا کا او دنیا غا چه کم فوج ده ور سر او کم مشیران دی اگی ور تا زوله نیسی چه منگولی رسوا که وی نا انصاف بکر نمبر دا غلام دی با برسوری گی زبا پڑی نیسر وی دا سے مکاو خیر دی میرا بانی وکا وی نکی گی نا دا سے دا انصاف پکاو غلام پی برخیر غلام برکی نایتی عمر پڑی نیولی او اعلانی وکا چی سمر لخکر و سرده اعلانو که قل للمؤمنین یغدو من ابصارهم طول مسلمانان سرون اخکتا که زکا که دا مصر خز زنانه رو تیوی لارو که ولاره وی
چې کم اهلی کتاب او کافرانو خزې وي او بازارونو کې سوداګانو تم زنانې خودلې وي بیا مسلمانان ځان ته په یو طریقه را مایل کې وي پام کوي یو بار کتابونو مولیان اهلی کتاب ور کتابونو ور سره دي چې د پیغمبر علی السلام د خلیفګانو قوم سره نقشې پرتې دي چې هغه قتل وی کم اوخ باندې ویلا چې کم مخ کې را روان دا د عمر اوخ دی دا پلان کې نمبر چې وی قتل وی دا عمر نه دی دا امیرالمومنین نشي کېدی زمونږ په کتابونو کې چې د اخر زمانې د پیغمبر د دویم خلیفه کم نقشه داغه نه دی وی نه دا نه دی دا پړی چې نیولې دقه دی د غلام برکې نولې وی دا دی چې زنانه بیا په بازار تېرېدل سرونه ښکته دي نو چې بیا دې لږ دمه شو نو جامع شلیدلې دي نو ابو عبیده بن الجراح ولې یو نوې جوړه راوړه وی تا سره د اهلی کتاب او د علما او د مشرانو ملاقات ته او دا جامع دې زړی دې شلیدلې دي مهرباني وکړه دا بدلې کړه او دا پاک نوې جوړه واچوه وی نه هم دا شلیدلې جوړه مې ټیکته وی دا خلک برا پورې خاندي ځان ډولې کا وی کفا بالایمان زینتن وی د ایمان نه د ډول شی بل نشته جامه خپل کار کې اقد ستن تار راوړه چې دا په وګنده هغه ستن تار باندې خپل جامه وګنډله او داغي اهلی کتاب او دا علما ملاقات دلال داغي اثر سو د مصر ټول اهلی کتاب خدای په دغه یو ملاقات مسلمانان کړ اخلاق نبوی کې کمال دي کنه د فارس گورنر زی د فارس صاد ابن ابي وقاص اول ته ډوډۍ ده د دنیا خلق راغلی دی اهلی کتاب دی چې ډوډۍ خوري نوړې تلان دی پرې وتا فورا نن ولې راوچې تکړه ا د خورو زه ته وګرو او خلې ته واچول مرګری وته وي سه پر سو ادي کو تا دې سوک ا ټول عیسایان را پورې خان ا ټول مجوسیان او مشران را پورې خان دي ستاسو دومره گورنر داسې دی نوړې پزمکه پرې وته نه غیر اوچې تکړه او دا غینې خورو سندل من خو دې را سواکلو دا یو نو لای به پریته دا دی ولې روچتوله ټول خلکو درته نه مسکتل او یو بل ته اشاره کولې اے وی زر دې خلکو د دې قبرجن او خلکو د وجه خپل پیغمبر سنت نشم پرې خو دې زما پیغمبر و فرمای چې نو لای دنه پرې وتا د خاور زه ته وردو باقی خلې ته واچو د دې قمقلو د وجه خپل پیغمبر سنت پرې نه نن مون پرې دو کنه پرې دو ها یغه غټو مجلسونو ډوډو کې تاسو ته پته نه زه حاضر شوم پولاله خوري بالکل لکه د حیوانات منډي وای لکه د خرو په شان ته پولاله ډوډۍ خوري دا ونه پیغمبر سنت قسم دې کمه داسې کړي په دې غټو مجلسونو ډوډۍګانو کې به شرکت کړي خو په ناسته مې خورلې او د ټولو نه مې خډوډۍ خورلې متیا دې پولاله کې ډوډۍ پولاله خوري دا خو د خرو کار دی د پیغمبر خپل سنت ولې پرې دی چې یو سړی د انګریز په طریقه په سنت او په طریقه فخر کوي ها د امریکاني او د برتانی د انګریز په طریقه فخر کوي زه د خپل پیغمبر په طریقه ولې فخر نه کوم زما د پیغمبر د طریقه خو هغه له خدای خوښه کړې ده یو سړی د انګریز په لباس فخر کوي زه د پیغمبر په لباس ولې فخر نه کوم نو خدای دوه امتی د انګریز امتی خو نه دا بد اخلاقی دی ټول نو خدای دې مونږ کې د نبوي اخلاق پیدا کړي د حضور پاک په دا هغه یوې نوړې اثر څه شو هغه خلک چې لاړ بار خپل مليانو ته پوسو کو گورنر صاحب سنگو وی گورنر صاحب حریس ته حریس وی ولی وی نوړې ته پرې وته نو هغه اوچت کلو خوري ته سندلې وی دا چاله کړلې وی وی دا رښتو دي دین دې ته ته تاسو کې چې دا د خپل عادت کې د پیغمبر عادت مو وی نه نه د پیغمبر عادت هم دی وی خدای کې داخل شي په دې دین کې دا غي یوې نوړې د خوري د سندلو د وجنا غ خلک خله مسلمانان کړ نن موږ ټول طریقې د انګريز په لیکل کړي د انګريز طریقه مخ په لیکل کړي او د خپل پیغمبر سنت هم پرې پاره شرمېږي په اوګد لباس شرمېږي هغه لباس موږ له خوان راکړي په هغه طریقه ډوډۍ خورا خوان راکړي د پیغمبر په طریقه موږ شرمېږو ولی تا د پیغمبر سپخ کاری دالی ما کافر شوی د پیغمبر لباس ده تسپخ کاری د پیغمبر ده خوراک طریقه را تسپخ کاری نه ولی نو ده حضور پاک در اطلو یو دوی مقصد سره بایستو لیو تم مکارم الاخلاق
دیر علی گلی چیم چی خلکو تا بہترین اخلاق و خیم او دا صحابو نقشہ منتق پیشوا دا سے اخلاق او خود دلی چی دا سے اخلاق چی پا مخدز مکا دا سے اخلاق پسود پیدا نکی پا خپلا بگر دے دا یو سلی غنم خرسول چی لا سے پکی وردن نکا مبارک لاندی لامدو علاکہ دا والی دا غنم خو لاندی لامدی دی ویسے باران پیشوی دی نو باران پا برا کیی که پا لاندی کیی صرف لون والی دی پکی من غشنا فلیس مننا چاچی تگیو کلا دا ما طریقے والا دلی تا با نکی دا سی نرونو مونگ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امتیانیو تولو الحمدللہ او پاغمو ایمانم دی الحمدللہ او دامم ایمان دی چی اغس کری دی دا اللہ پا حکم کری دی دا والا اللہ خوخ کری دی او دامم ایمان دی چی اغا دا خیر و دا برکت ذریعہم دا گوارے نو مس پروا مساتے دا دی غیر دین و خلق و دا غی دا اخلاق و پروا مساتے دا خپل پیغمبر سنت او اغا جمدی کے او دا غی متقاقی بانی عملو کے دیکھے دا دنیا ہم خیر دے و دا آخرت ہم خیر دے دو کے رب العالمین تزمون نراضی شو اللہ منتخا اخلاق و خود لے زمونگا جی سیبتا دو کے اماد جی سیبتا اللہ مغفرت نصیب کی دا میری رسل و خیر لکنی پلی و آپ زوی مردی او ما تا پتہ نو دعا وتاو کہ چلے مغفرت نصیب کی او اماد جی سیب زمونگ دا جمع مرگرم دے زمونگ پا دی جماعت کی تیر تعاون و مددم کردے دے خود پاک دے مغفرت نصیب کی او گورا ما پرون پا جنازہ کی موی تاسو تیم بے پرون ما ماس پا گرمی لگ طبیعت خراب و نزوگ دشو دا سے تقریبا س دری پاو کم یا دونی میں بجے بو دشم یا پاو کم دری بجے اچھا زو دشم نو ما خوب لیده نو پا خوب که زوز خوبی نم چه دا جی سیب ده ما دا جی سیب دقا ده مخامخ ناسی لکه دا دولان جی سیب چه ما تا ناسی میده تقریر کم و دا غصی ما تا ناسی او دا منبر دا ما لگو چت ته نو دی مال آواز را که ما تا ویچه مولی سیب ما تا دوا کوا نو ما والا آواز را که مجی سیب تا تا خوزه خامخا دوا کم او میده گوره طول دوستان پا دوا کیا دو دا خوب میولید بیا او دوم پا او کم پینزه بجی راویخ شو چرا ویخ شم غسل خانه تلال مودس می کن کور ایواز را کوئی ما دا جیسی با پاس شوید او داسو یقینو ساته چی دا ما کم اندازه دا اگر تپوسو که دا بچونه چی سوا خوا پاس شویده نو دا چی ما کم تیم خوب لیده دقا تیم تساوته دا ما وی سلی خسلی دا حقیقت نی جمعتونو سر مدد او تعاون او نیک صالح سلی نو دعوت دا اخلاصو که جی خدای مغفرت نصیب او اللہ لوی سفر دا آخرت دا راحت ہو کر دے انسان دے کسر تقصیرات غلطی دے شیوہ دے اللہ معاف کی او خدای دے بچولا صبر ورکی لمنگ ستاسو چی نوخ صبر مشران وفات کی مردگان خام خواب دعا کیا دوے لکہ چی مردگان حضور پاک فرمائی وی دا مڑی ستاسو دعا محتاج دی او وی دا جمدو صدقا دعا خدای اغیل پا دو چندو چند رسائی نو خدای زمون ستاسو طول مشران و بخی او اللہ زمون نرازی شی اللہ مون د خپل خپل پیغمبر د سنت او تابعدار کې الله د عقیده سنت او اتباع زموږ نصیب او ګرځول کې او خدای زموږ ښه اخلاق نصیب کې زموږ د بچو زموږ د زنانو ښه اخلاق نصیب کې او د بد اخلاقونو هم الله په امن او امان کې وساتي څوک مریضان دي دعا کوي چې الله ولا شفاء ورکړي څوک قرضداران تند سي الله د حلال او فراخ رزق نصیب مون سره څوک محبت مینه کوي الله تو سره محبت او مینه وکړي د دوالو جهانو خیر او برکت هم نصیب کړي او د دوالو جهانو د شرونو د فتنو هم په امن او امان کې وساتي زموږ په دې وطن کې خدای د قران او د سنت نظام راولي اخر وخت کې مله په خلیله کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول